په کونړ ولایت کې د داعش د والی مولوی بصیر په ګډون سلويخ داعش او یوسرلس وسلوال طالبان د سولې له پروسې سره یوځای شول. مسولین وایي یاد وسلوالو ډلو د کونړ ولایت په بیلابیلو سیمو کې فعالیت کاوه او د خپلو سپکو او درنو وسلو سره د سولې له پروسې سره یوځای شول. یو سلو پنځوس نفره وسلوال چې په دې کې اکثره ثقیله وسلې کلاشینکوفونه راکټ پیکاوې حتی داشکې داسې ولیدلې چې دوی سره یو ځای دوی نن د صلح له پروسې سره تسلیم شو چې په دې جمله کې تقریبا یو سلو لس نفره طالبان دي او څلوېښت نفره داعش دي. ولایتي چارواکي وایي اوس هم د چپې درې په ګډون د کونړ په یو شمېر غرنیو سیمو کې د وسلوالو طالبانو او داعش وسلوالې ډلې ترمنځ جګړې شته، خو زیاتیي چې د پخوا په پرتله اوس دواړه ډلې کمزوري شوي دي. دوی وایي د داعش په لیکو کې د عرب، پاکستاني، ازبکي او ګڼ شمېر نورو هېوادونو اوسېدونکي شتون لري او د غلطه جنګېږي. تاجکستان، ازبکستان، پاکستان، د عربو د دې خلکو، حتی ترکیې، چچنیا، دا ټول په دې غرونو کې موجود دي، خو دوی هم په ترس او په ویره کې دي. بهرنیان داعش هم او هغه مورال چې پخوا درلودو هغه یې ډېر ضعیفه سوی ده. دوی د تېښتې په حالت کې دي چې اوس په کومه طریقه او چېرته وتښتي. موږ هڅه کوو چې دوی په غرونو کې وځپو، له منځه یې ویسو. د سولې له پروسې سره یوځای شوي وسلوال وایي د حقیقت په درک کولو سره یې د سولې لار خپله کړه. چې که چېرته تاسې غواړئ چې افغانستان جوړ شي او اسلام راشي او امن راشي، نو اتفاق ته ضرورت په افغانستان کې، سولې ته ضرورت دی، اتفاق ته ضرورت. عزم سره او په ارادې سره راپاڅېږو او دا خپل یو مسؤلیت دیني او افغاني وګڼو چې دا افغانان به زه په دین اسلام په قرآن او سنت راجمع کوم او دا هلې ځلې به کوم، که وږی وم، که تږی وم، که نهر وم، که بربند وم، که بهر ده حاف وم، خو دا افغانان د دې قصابخانې نه وباسم او دا به د یو امن فضا ته برابر وم. ولایتي مسولین وایي هغه وسلوال چې له دوی سره یوځای شول د اړتیا پر مهال به یې د امنیتي ځواکونو په لیکو کې جذب کړي. ایمل ظاهر، شرق رادیو ټلویزیون، کونړ.